एडिशन अफ मैट्रिसेस کې یعنی ارثمټیک اپریشن به موږ اوس په میټریسز کې کوو. نو په ارثمټیک اپریشن کې اولانې د ایډیشن اف میټریسز. په ایډیشن اف میټریسز کې دا خبره کوي چې کپرس کا A او B سره any two matrices وي. د any two matrices مطلب دلته کې دا دی چې دا AB سکویر میټریکس هم کې دي شي او ریکټنګولر میټریکس هم کې دي شي. نو دی وایي چې دا A جمع B د دې دوه میټریسز ایډیشن به هله پاسیبل وي چې دا کنډیشن سټیسفای کی چې د میټریکس A آرډر به برابر وي د میټریکس B د آرډر، چې میټریکس A آرډر به برابر وي د میټریکس B د آرډر. نو بیا به زموږ سره A plus B پاسیبل وي. ورکینګ رول یا پروسیجر ټو فایند A plus B چې A plus B مونږ کلکولیټ کوو، مونږ به د هغه سره پروسیجر سره کوو، آرډر به سیم وي. دیس از د کنډیشن چې کله بیا پروسیجر کوو، کلکولیشن کوو چې A plus B معلومو، نو مونږ به corresponding element of A will be added to the corresponding element of the matrix B. د matrix A او د B corresponding elements په مونږ سکو اډ به کو. مونږ د دې نه مخکې لیکچر کې دا خبره وکړه corresponding element مطلب سره چې د فرست رو فرست کالم element به corresponding element وي د B matrix د فرست رو فرست کالم element، فرست رو سیکنډ کالم correspond element د فرست رو سیکنډ کالم element پوي د and د AIJ د ith رو jth کالم element په د ith رو jth کالم element corresponding element وي. نو مونږ چې کله corresponding element جمع کو resultant چې کوم میټریکس راشي نو دغه میټریکس ته ویل کیږي د result of A plus B. فار ایگزامپل مونږ دلته کې اوس میټریکس اخلو A، په دې کې 2 روز دي، 2 کالمز دي، 3 کالمز دي. B میټریکس دی، په دې کې 2 روز دي، 3 کالمز دي. دا آرډر سیم دی 2 cross 3 2 cross 3 دا هم آرډر دی. اوس مونږه چونکې د میټریکس A آرډر برابر دی د میټریکس B، نو A plus B is possible. اوس A plus B ورکینګ رول لري، پروسیجر دا دی چې مونږه میټریکس A ولیکو، میټریکس B اپریټر مونږ اپلای کو ایډیشن، نو کریسپانډینګ الیمنٹ په د کریسپانډینګ الیمنٹ سره مونږ اپریټ کو او ریزلټ په سو لګو په هغه ځای کې چې په کم د کم رو نه د کم کالم نه مونږ الیمنٹ راغستی. دا د فرست رو فرست کالم الیمنٹ په جمع کو د فرست رو فرست کالم الیمنٹ سره او ریزلټ په اولی کو په فرست رو فرست کالم کې د فرست رو سیکنډ کالم الیمنٹ په مونږ راواخلو د فرست رو سیکنډ کالم الیمنٹ سره به اپریټ کو او ریزلټ چې تیسرا غي نو دا به کیدو په فرست رو سیکنډ کالم الیمنٹ کې د فرست رو تھرډ کالم الیمنٹ په اپریټ کو د فرست رو تھرډ کالم الیمنٹ سره او چې کوم ریزلټ راغی نو دا به کیدو په فرست رو تھرډ کالم کې په سیکنډ رو فرست کالم کې چې کوم الیمنٹ ته دی به اپریټ کو د سیکنډ رو سیکنډ کالم الیمنٹ سره او دی به ریزلټ کیدو په سیکنډ رو سیکنډ کالم کې. Similarly, per second row third column element per second row per third column element سره اپریټ کو ریزلټ به کیدو په second row per third column کې. Similarly, per third row third column کې چې کوم element ته په third row third column element سره به اپریټ کو ریزلټ به کیدو په third row third column کې. نو زموږ سره چې دا کوم میټریکس راغی نو دا زموږ سره د A او B د ایډیشن راغی، هغه ته هغه میټریکس ته موږ وی میټریکس C. اوس کومه د میټریکس ته وګورو نو زما سره په دې میټریکس کې 2 روز راغلي دي او 3 کالمز راغلي، د آرډر دی 2 cross 3. نو مونږ دا خبره کو دلته کې یو امپورټنت خبره رااله چې کا A B any two matrices of the same order دی M cross N. د A matrix order هم د M cross N، د B matrix order دی هم M cross N. A plus B به possible وي ځکه چې کنډیشن د ایکویلیټي سټیسفای کیږي. زموږ سره د A order هم M cross N دی، د B order هم M cross N دی. کنډیشن for the addition is satisfied. نو چې کله مونږ دا اډ کو لکه څنګه چې مونږ الته مثال واغېستو نو زموږ سره به یو ریزلټنټ میټریکس راشي، هغه میټریکس ته مونږ وې C. was د دې C میټریکس آرډر به سوي کم چې د میټریکس A او د میټریکس B آرډر دی. لکه څنګه چې مونږ په دې ایگزامپل کې ایکسپلین کړو چې زموږ سره د میټریکس A آرډر دی 2 cross 3، د میټریکس B آرډر هم دی 2 cross 3 ځکه ایډیشن پاسیبل او د ریزلټنټ میټریکس آرډر چې کوم راغی هغه هم دی 2 cross 3.
نو زموږ سره د ریزلټنټ میټرکس آرډر هغه دی کوم چې د میټرکس A او د میټرکس B آرډر دی. نو مونږ دلته کې دا کنکلوژن کولی شو، دا خبره مونږ ډیسایډ کولی شو چې د ریزلټنټ چې کله A پلس B پاسیبل وي نو د ریزلټنټ میټرکس آرډر به هم هغه وي کوم چې د میټرکس A او د میټرکس B دی. د ریزلټنټ میټرکس آرډر دی M کراس N، نو د میټرکس A او B آرډر هم دی M کراس N. کلیر؟ سیمیلرلی سبټریکشن اف میټریسز کې چې مونږ خبره کوو چې فرض کړه A B میټریسز دي نو د دې A ماینس B به هله پاسیبل وي چې د میټریکس A آرډر د میټریکس B د آرډر برابر وي. یعنی دا کنډیشن چې د آرډر اف د میټریکس A از ایکوال ټو د آرډر اف د میټریکس B په ایډیشن اف میټریسز کې هم دا کنډیشن او په سبټریکشن اف میټریسز کې هم دا کنډیشن. یعنی که A پلس B مونږ کیلکولیټ کوو او که A ماینس B نو زموږ سره به دا کنډیشن پکار وي. وس ورکینګ رول سری چې څنګه مونږه په ایډیشن کې کړی وو نو دغه رولز دلته دي چې کریسپانډینګ ایلیمنٹ اف B فرام A ویل بی سبټریکټډ. مونږه د A او B چې کوم کریسپانډینګ ایلیمنټس دي نو د هغوی په منځ کې به اپریټر د سبټریکشن اپلای کو. فار ایگزامپل مونږه A میټرکس واغستو 3 کراس 3 B میټرکس واغستو 3 کراس 3 وی هاو ټو کیلکولیټ A ماینس B. وس چونکې د میټرکس A آرډر دی 3 کراس 3 د میټرکس B آرډر دی 3 کراس 3 نو زموږ سره د کنډیشن اف د ایکویلیټي از سیټیسفاید in both the matrices. وس ورکینګ رول یا پروسیجر فار د کیلکولیشن اف A ماینس B څه شی دی نو هغې کې مونږه کار کوو. مونږه میټرکس A او B ولیکل، کریسپانډینګ ایلیمنٹ به د کریسپانډینګ ایلیمنٹ سره اپریشن وکړي، د فرست رو فرست کالم ایلیمنٹ به اپریشن وکړي د فرست رو فرست کالم ایلیمنٹ سره او ریزلټنټ ایلیمنٹ به مونږ کیدو په فرست رو فرست کالم ایلیمنٹ باندې. نو د ریزلټ سره راځي -1 فرست رو سیکنډ کالم ایلیمنٹ به اپریټ شي د فرست رو سیکنډ کالم د ایلیمنٹ سره او دی به مونږ کیدو د ریزلټ به راشي په فرست رو سیکنډ کالم باندې. Similarly, the first row third column element به اپریټ شي د first row third column د element سره او د result پکې دو د first row third column باندې. د second row first column element به اپریټ شي د second row first column د element سره او د دنه چې کوم result راشي نو دی به کېدو په second row first column په باندې and so on. نو زموږ سره چې دا کوم ریزلټنټ میټرکس راغی نو دا هم راغی په دې کې 3 روز رااله 3 کالم رااله 3 کراس 3. زموږ سره د میټرکس A آرډر هم وو 3 کراس 3، د میټرکس B آرډر هم وو 3 کراس 3 او چې کله موږ د دوی سره پروسس د سبټریکشن وکړو نو د دنه هم ریزلټنټ میټرکس راغی 3 کراس 3. د دې وجه نه دا خبره امپورټنټ ده چې موږ دلته کې هایلایټ کو چې کپرس کا A B دوه میټریسز دي نو A B any two matrices کې دي شي A B square matrix هم کې دي شي څنګه چې دلته مثال کې ما غوښتل بره A square matrix او B square matrix او A B زمو سره rectangular matrices هم کې دي شي. نو کپرس کده دوی آرډر سیم دی M cross N نو د دوی ایډیشن هم پاسیبل دی او د دوی سبټریکشن هم پاسیبل دی A minus B. د A minus B نو ریزلټنټ یو میټرکس راغی هغه ته مو وی D نو د آرډر به هم اقوي کم چې د میټرکس A او د B آرډر دی. د میټرکس A B آرډر دی M cross N نو د دې ریزلټنټ میټرکس D آرډر به هم وي M cross N. اچھا ها زموږ سره چې بل کوم ټاپک دی په ارثمټیک اپریشن ان میټریسز کې هغه دی ملټیپلیکیشن اف میټریسز. دی وایي چې A B سره any two matrices دي نو A به د B سره ملټیپلیکیشن هله پاسیبل وي چې د اولنی میټریکس ما A ونه وي دلته مې خبره وکړه let me explain this point چې په د ملټیپلیکیشن کې چې اولنی کوم میټریکس استعمال شوی دی هغه په دې صورت کې دی A د کالمز به برابر وي چې په ملټیپلیکیشن کې دویم کوم میټریکس استعمال شوی دی د روز. اوس په دې کې په ملټیپلیکیشن کې میټرکس B استعمال شوی دی نو د B د روز به برابر وي. یعنی که میتھمیټیکلی یعنی ان ادر ورډ د سنټنس په ځای کې زه د دې شو لیکم چې A ملټیپلای بای B د آرډر دی M کراس N د آرډر دی N کراس P. نو زموږ سره د اولنی میټرکس دلته چې کوم استعمال شوی دی د کالمز د دې دویم میټرکس د روز برابر دي. یعنی دا دوه ایلیمنټس دي دا په آرډر کې استعمال شوی دی دا ایلیمنٹ نو د دلته څخه د کالمز تعداد
د په اډر کې استعمال شوی دی نو د دلته څه ښیي د ښیي د دې میټرکس د روز تعداد یعنی دا دوه ایلیمنټس سیم وي نو بیا به ملټیپلیکیشن پاسیبل وي او چې کله مونږ د ملټیپلیکیشن وکړو نو د ملټیپلیکیشن نه پس په میټرکس راځي او دا هغه میټرکس اډر به د څه برابر وي چې د اولنی میټرکس کم روز دي دا به د ریزلټنټ د روز برابر وي او د دویم میټرکس چې کم کالمز دي دا به د ریزلټنټ د کالمز برابر وي. This is a question of unity test. ورکینګ رول سره پروسیجر سره نو پروسیجر دلته مونږ لیکلی دی خو دا مونږ په کاونټر اگزامپل باندې کوو. خبره دا ده چې دی وایي چې multiply each row of A with each column of B and subtract and substitute the result in the corresponding numbers of rows and columns as explained in example. لکه دا خبره چې مونږ دلته ولیکله نو دا خبره مونږ داسې کوو چې A او B matrices دي 2 cross 2 دا دی 2 cross 3 was A multiply by B the condition is satisfied د دې اولنی کالم چې دی د دویم د روز برابر دي نو کنډیشن د ملټیپلیکیشن پاسیبل دی. اوس ورکینګ رول سره پروسیجر سره دی وی چې څنګه موږ الته په سنټنس کې وی چې اولنې د اولنی میټرکس اولنې رو براوالی د دې دویم میټرکس د اولنی کالم سره به ضرب کې نو اولنې رو چې د اولنی کالم سره ضرب کما نو 1 ملټیپلای بای 2 پلس 2 ملټیپلای بای 3 دا چې کوم ریزلټ راغی نو دا به کم ځای کې دی د در راځي 2 د دن راځي پلس 3 دا ریزلټ چې د دن راځي 8 وس دا 8 راغلی د دنه دی د راغلی دی د دنه د مونږ راغلی دی دا رو او دا کالم مونږ ضرب کړه نو د دې رو کم چې نمبر دی او دا ضرب شوی دی د کم کالم د نمبر سره د کم کالم سره چې د هغې کم نمبر دی نو دا اولنی رو اولنی کالم دی نو ریزلټ په اولنی رو اولنی کالم کې کیدو. بیا به سیمیلرلی چونکې کالمونه نور شته نو اولنی رو به بیا راواخلې دا به ضرب کې د اولنی کالم سره رو 1 ملټیپلای بای 4 پلس 2 ملټیپلای بای 6 رو د فرست کالم دی فرست نو دا دلته کې دا الیمنټ چې موږ کېښودو فرست رو سیکنډ کالم نو دلته کې د ریزلټ چې موږ دو 4 پلس 12 نو د ریزلټ راځي 16 رو د فرست کالم دی سیکنډ نو دلته راغی د ریزلټ راغی فرست رو سیکنډ کالم سیمیلرلی تھرډ کالم بل شته نو دا رو به راواخلې د بل کالم سره به ضرب کې 1 ملټیپلای بای 5 پلس 2 ملټیپلای بای 7 د دنه راځي 5 د دنه راځي 14 اوس د دنه ریزلټ راځي 19 رو کوم یو فرست کالم کوم یو کالم تھرډ نو دا ریزلټ په موږ کېدو په فرست رو اینډ تھرډ کالم کې. سیمیلرلی چې کله زموږ سره دا روز کالمونه ختم شو سیکنډ رو ته به راځم سیکنډ رو به زه ضرب کوم د فرست کالم سره 3 ملټیپلای بای 2 پلس 4 ملټیپلای بای 3 اوس دلته دی راځي 3 ملټیپلای بای 2 6 4 ملټیپلای بای 3 12 د دنه ریزلټ راځي 18 اوس دلته کې د په کلکولیشن کې رو استعمال شوی و سیکنډ کالم استعمال شوی و فرست ریزلټ 18 بګدم په سیکنډ رو فرست کالم کې. سیمیلرلی زمون سره دا رو به ضرب کو د دې سیکنډ کالم سره 3 ملټیپلای بای 4 پلس 4 ملټیپلای بای 6 د دنه راځي 12 پلس 25 24 او د دنه ریزلټ ان کوانټیټي راځي 36 د په کلکولیشن کې زمون سره استعمال شوی سیکنډ رو سیکنډ کالم ریزلټ پکدو په سیکنډ رو سیکنډ کالم کې. سیمیلرلی تھرډ کالم زمون سره پاتې لري نو دا رو به ضرب کو د تھرډ کالم سره 3 ملټیپلای بای 5 پلس 4 ملټیپلای بای 7 د دنه ریزلټ راځي 15 د دنه ریزلټ راځي 28 د ریزلټ راځي 43 د په کلکولیشن کې استعمال شوی د اولنی میټرکس دویم رو او د دویم میټرکس دریم کالم نو مونږ به دا ریزلټ دو په دویم رو دریم کالم کې نو زموږ سره د تی ای بی ملټیپلیکیشن نه پس زموږ سره دا میټرکس جوړ شو. اوس موږ ګورو چې د اډر سره برابر دی 2 روز دي او 3 کالمز دي. اوس دی ګورو چې د ای بی میټریسز د دې روز او کالم سره د دې کنډیشن سټیسفای کیږي نو زموږ سره چې د ریزلټنټ میټریکس کم روز دي نو دا د اولنی میټریکس د روز برابر دي او د دې دویم میټریکس چې کم کالمز دي نو دا زموږ سره د ریزلټنټ میټریکس د کالمز برابر دي. نو مونږه ای بی
ملټیپلای کړو او مونږ ته ریزلټنټ میټرکس حاصل کو. اوس که فرض که مونږ ته کلکولیټ کول وي بی ملټیپلای بای ا. اوس که وګورو نو زموږ سره د میټرکس بی اډر برابر دی د 2 کراس 3 چې کوم مونږ دلته کې لیکلی دی 2 کراس 3. د میټرکس ا اډر زموږ سره برابر دی د 2 کراس 2 2 کراس 2. اوس بی ملټیپلای بای ا پاسبل دی. اوس زموږ سره د اولنی میټرکس دلته مونږ وختي خبره کړې وه ونس اگین بیا ریپیټ کوم سیم هغه خبره. اوس اولنی میټرکس که ا دی که بی دی که هر څه نوم چې دی خو اولنی میټرکس د کالمز تعداد چې د دې دویم میټرکس د روز د تعداد برابر شي. نو چونکې زموږ سره د دلته کې د کالم تعداد د دې میټرکس د روز د تعداد نه برابریږي نو بی ملټیپلای بای ا از امپاسبل. دا ملټیپلیکیشن امپاسبل دی.